درکړه د چې د اقتصاد روح روان په صنعت کې پروت دی او د صنعت د ماشین څرخولو لپاره د برېښنا اهمیت ټولو ته څرګند دی. پر همدې اساس د اسلامي امارات د کورني برېښنا تولید په خپلو لومړیتوبونو کې شامل کړي او پر اکثرو پانګوالو یې له اولې ورځې دا ټینګار کړي چې هڅه وکړي افغانستان د خپلې برېښنا څښتن او د نورو له اتکاد څخه یې خلاص کړي. د همدې هلو ځلو په پایله کې نن دا دی د 10 میګاواټ لمریز برېښنا د پروژې د پیل شاهدان یو. د افغانستان اتیا ته په کتو ښایي دا پروژه وړوکې ښکاري، خو ماته د ځان بساینې د منزل په لور یو یو انچ نږدې کېدل هم ډېر زیات ارزښت لري. ما هم امروز یک گزارش ویژه داریم. ما قلبا سپاسگزاری میکنم از وزارت انرژی و آب که واقعا یا زحمت کشیدن تلاش کردن که یک نقطه افغانستان روشن میکنن. امروز آمدیم در ولسوالی سروبی کابل. دلته صنعتکاران موجود دی، دلته زارعین موجود دی، دلته زموږ عام خلق شفاخانی موجود دی. د هغو ضروریتونه چې دي هغه تقریبا د ټولو اولیت یې برق ته ورکړی ده، ځکه که چېرته زموږ د تاسې په دې ملک کې برق نه وي، زموږ هغه فابریکې په سلګونو فابریکې چې فعالې شوي دي هغه له ستونزو سره مخامخ کیږي. لله الحمد، افغانستان د امنیت له لحاظه پانګوالو ته یو مناسب ځای دی او نور پانګوال هم کولی شي چې خپل وطن ته راشي او د خپل هیواد په آبادۍ کې خپله ایمانی او وجدانی ونډه واخلي. زه وایم چې دا برق اوس د تحسیناتو د درجې څخه د هوایجو درجې ته په فقه کې خو راغلی دی، خو بحث اوس د فقهاو کېدای سي پر دې وي چې که اجتهاد وسي چې آیا دا په ضروریاتو کې راځي. زه وایم چې دې کار ته امارت ډېره توجه کړې ده. به نام یاد پروردگار، سلام وطن‌دارای مهربان، امیدوار هستم سعادتمند و تندرست باشین. انشاءالله که شب و روزتان به کام دلتان سپری شود. تشکر از شما وطن‌دارایی که همواره به خاطر تماشا 34 افغانستان انتخاب کردین. ما هم امروز یک گزارش ویژه داریم. ما قلبا سپاسگزاری میکنم از وزارت انرژی و آب که واقعا یا زحمت کشیدن تلاش کردن که یک نقطه افغانستان روشن میکنند. امروز آمدیم در ولسوالی سروبی کابل. در این قسمت که ما قرار داریم بعد از سالهای متمادی یک خوشخبری است که برق آفتابی ساخته میشه که وطندارای ما که در ولسوالی سروبی زندگی میکنند از نای برق شکایت داشتند. آل فضل خدا با تکمیل شدن این پروژه این وطندارای ما مکمل صاحب برق میشن و زمینه کار تقریبا به 100 نفر فراهم میشه و امروز رسما افتتاح شد و در افتتاح این برنامه ملا صاحب برادر حضور داشتند. من قلبا از رهبری امارات اسلامی افغانستان سپاسگزاری میکنم به خاطر که خودشان میای از پروژه‌ای که آغاز میشه نظارت میکنند و افتتاح میکنند. امروز هم خوشخبری اینمی بود که در این قسمت برق آفتابی ساخته میشه، تقریبا ظرفیت 10 مگاوات داره و انشاءالله که در نقاط مختلف افغانستان این قسم پروژه عملی شود که یک افغانستان روشن و
آباد داشته باشیم. امروز هم در این قسمت کار آغاز شد و انشاءالله که در نقاط مختلف کابل کار آغاز شوه هم مانند این پروژه. این پروژه است که متاسفانه که وطندارای ما از نای برق خیلی شکایت داشتند و خصوصا در زمستان پرچوی برق زیاد میشه و همین پروژه کمک میکنه، خصوصا این پروژه برق آفتابی کمک میکنه که کابل صاحب برق شوه. انشاءالله که اگر در نقاط مختلف کابل این قسم پروژه عملی شوه بخیر دیگه، یک روز افغانستان آباد و تمام نقاط افغانستان و خصوصا کابل روشن شوه. با امید امروز روز دیگه شما را دعوت میکنم به بسته تصویری و همچنان نظرات وطندارای خود امیر و مراسم افتتاحی برنامه را. تا آخر برنامه بیننده ما باشین. العالمین علاقبه طول المتقین و صلاة و سلام على سید المرسلین و على آله و اصحابه اجمعین. اما بعد، قال الله تبارك وتعالى وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. افغانستان الإسلامي مرات مسؤولين فانقوال وصداقر المجلس حزيرون وعودرنوه وادوال وطول الإمارات مشران أو مسؤولين طول تا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. امید لرم چې د صحت جامع مفتن وي او ورځنۍ چارې مو ښې روانې وي. قدرمنو وړونو، دا وطن زموږ ویاړ دی. په دې خاوره کې مو عزتونه او نسلونه خوندي دي او همدا زموږ د پېژندنې او هویت سمبول دی. همدا لامل دی چې اسلامي امارت افغانستان د تیرو ډیرو واکمنیو برعکس له دې ولس او د میلیونو افغانانو په وینو خړوبې سوي پاکې خاورې سره ژمنه لري چې د بیا رغولو، ابادولو او د سیالانو سره په سیال کولو کې به یې له هیڅ ډول هڅو او د اړتیا په صورت کې قربانیو څخه دریغ ونه کړي. دا چې اسلامي امارت د هیواد په اقتصاد او بیا رغونه کې شپه او ورځ هلې ځلې کوي او اغېزمن او نه ستړي کېدونکي ګامونه اخلي، درکړی ده چې د اقتصاد روح روان په صنعت کې پروت دی او د صنعت د ماشین څرخولو لپاره د برېښنا اهمیت ټولو ته څرګند دی. پر همدې اساس د اسلامي امارت د کورني برېښنا تولید په خپلو لومړیتوبونو کې شامل کړي او پر اکثرو پانګوالو یې له اولې ورځې دا ټینګار کړي چې هڅه وکړي افغانستان د خپلې برېښنا څښتن او د نورو له اتکا څخه یې خلاص کړي. د همدې هلو ځلو په پایله کې نن دا دی د 10 میګاواټ لمریز برېښنا د پروژې د پیل شاهدان یو. د افغانستان اتیا ته په کتو ښایي دا پروژه وړوکې ښکاري، خو ماته د ځان بساینې د منزل په لور یو یو انچ نږدې کېدل هم ډېر زیات ارزښت لري. دا د دې ښکارندویي کوي چې موږ د 10 میګاواټه په اندازه د نورو له احتیاج خلاصیږو او دا خو یې پیلامه ده. د دغې پروژې له بریالۍ تطبیق وروسته به د همدې ډول نورې د لوی مقیاس پروژې هم ورپسې وي انشاءالله تعالی. د برېښنا اهمیت ته په کتلو اسلامي امارت وپتېله چې له ترکمنستان څخه د راتلونکي پروژې د پاتې چارو د بشپړولو لپاره د دغې پروژې قرارداد د یو کان په بدل کې افغان انویسیت شرکت ته وسپاري چې په دې سره به په 1500 کیلو ولټه لین کې د سلګونو میګاواټو برېښنا د انتقال زمینه برابره شي انشاءالله، او افغانستان به یوازې د وارداتي برېښنا د قیمتونو په ترڅ کې په کلني ډول
لدوه سوا میلون دالر زیاد بچت ولری. ده دی پروژه پا وصل سره چه ده هیواد کم صناعتی و اقتصادی پایا سرخی ده گه محاسبات بیل دی. بعد ووایم چه پراتلون کو تو ورځو کې به د یوې بلې سترې ملي پروژې د یوې لویې برخې د بهره برداري شاهدان واوسو چې دا به په خپل مجال کې د افغانستان په تاریخ کې یو بېسار ګام وي انشاءالله تعالی. اسلامي امارت پانګوالو ته د پانګونې اړتیاوې او مساعد شرایط برابروي چې په دې موخه یې ځانګړې کمیته هم تشکیل کړې ده. ځکه خو پر ټولو کورنیو او بهرنیو پانګوالو غږ کوم چې د افغانستان په بیا رغونه کې سهم واخلي او دلته له شته اقتصادي فرصتونو څخه استفاده وکړي. ستاسو له توجه نه یو جهان مننه. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. السلام علیکم. وعلیکم السلام. څنګه جوړې؟ شکر ته څنګه؟ طبیعتونه خیر؟ خیر اوسې. بخیر باشین، سلامت. میشه خدا معرفي کړئ نامتون څه دی؟ نوم مې محب الله دی، کابل ولایت د سروبي ولسوالۍ اوسېدونکی. خب، امروز کوم مراسم بود بخیر؟ مراسم دلته د لمریزې برېښنا وه چې افتتام وکړله. او خب، بسیار خوب. چقدر امی اقدام امارات اسلامي افغانستان خوب شد؟ تا بالی خو خوب است، 100% خوب است. خدا تر دی محل خو خدا امنیت شته به کی یو د کار مشکل لرو خدای وکړي دا کار مو ته حل شي. انا ماشاءالله خوب است. یعنی پروژه وخت که عملی میشه، تطبیق میشه، چندین وطندار ما صاحب کار میشه. همین منطقه دغه برق آفتابی جور میشه بخیر. او هم دغه منطقه ده او خدا بل خصوص د موږ د سروبل صالح خلکو ته خدا ډیر خل ځوانان به په کار شي دلته. بعد از چند سالی کار صورت میگیره؟ ډیر وخت شو نو دا پروسه تر اوسه دلته نه وه راغلې. اوس هغه شو راغله، زه یې وکته، زه یې خوښ شو، افتتاح یې وکړله او همداسې باندې نقشه راغلله. ده میگاوات است دیگه برق؟ لس میگاوات ده. انشاءالله که هر چی زودتر کاری تکمیل شوه و همی وطندارای ما که در قسمت سروبی زندگی میکنن بیغم شوند. انشاءالله. چند نفر مصروف کار هستیم؟ تر دا مهله خو 15 نفره کاریګر دي او همداسې انجینران دي او نور ماشینونه دي موږ سره پیل. امروز دغه کار رسما شروع شو، دغه کار دغه امروزه جریان داره؟ انشاءالله رسما کار شروع شو، نو دینه بعد نو کار شروع ده. با آمدن امارات اسلامی افغانستان 2 میشه میگذرانه، همین کار کرده امارات اسلامی افغانستان در قسمت ساخت و ساز به خودت قناعت بخش است؟ بالکل قناعت بخش ده. و خصوصا شورای سالنگ جور کردم و تو شورای کابل قندار و چندین پروژه هایی که هم مانند همی خوب شد دیگه بخیر. بیخی سل پس سل خوش شد، سهولت شد، بنگتول افغانانو تا خدا بخیر باشین. سلامت وطندارای مهربان، قسمه که شما مشاهده کردین نظرات وطندارای خودم گرفتیم و همچنان ملا صاحب برادر امروز رسما این پروژه را افتتاح کرد. انشاءالله که برنامه که ما تهیه میکنیم نظر شما قرار بگیره. تا برنامه های دیگر، تا گزارش های دیگر شما را به خداوند یکتا میسپاریم. شب و روزتان خوش. الان یادار شما.